زما ګران مرګرو دوستانو زما مینوالو نن خو رباب باره کې خبرې کوم او دا زما یوټیوب چینل دی رینګون رباب او دا سبسکرایب کړئ او نن راغلم زما ډېر خواږه ملګري ورونه مې دي سره زما مړ ژوندی دی او یو حضرت نومېږي یو مروت نومېږي او ربابونه جوړوي نو دا سنگ راغل چمن پونه دا لایک په دې پونه مې دی او دا غلې دا دا کرګلی تاسو ته خیم چې دې څنګه ربابونه جوړي او دا یو خما سر لاس کېم دې او ما شاء الله ډېر خوله جوړ کړې ده خکار کوي او په دغه علاقه کې ډېر زیات دي تقریبا پنځه شپږ داسې کورونه دي جوړي او چې دا حضرت دي او مروت دي ماشاء الله دا ډېر خکار کوي او خلی ول دغه دغه لګیا دی او دا حضرت زما ورور دا دی دا یو پرباب کار جوړی په دې ډیزاین جوړیږي په دې طریقه جوړیږي دې درخه پرمی وي او دا نور چې څومره دی دې علاقه کې پرمی نشته سره اوس دی لکه دې د دې استادان دی ولایت استاد فورم استاد دا غولم ربا په جوړې دا غزال هم جوړې نو خطر کې زر خلې ول خلغه زما هغه مرته ربا دې را ته خسته دا مو جوړ کړې دا به درا و thank you.
Thank you.